42 مخرج نمبر 13 د دریو حروفو سا زال ظا دا مخرج ثلاثي دی. کله چې رأس اللسان د ژبې څوکه راشي او مخامخ دوه غاښونه ثنایا علیا د دې شاته دغه څوکو کې کندې دي هغې سره په نرمۍ وجنګېږي نو د دې نه درې حروف پیدا کېږي ثا ذال او ظا. تاسو ووایئ اذ قال ذلك ثابت او الظالمین دا ظا به ترې لږه ډکه کې ذال او ظا ذال به په جهر وي او ظا به جهر وي اواز به ټقه کې او ثا کې به هم سي په صفاتو جدا دي خو مخرج کې یو دي. دا درې حروف د ژبې څوکه ثنایا علیا شاته دغه څوکو سره وجنګېږي نو دې درې حروفو ته مخرجي نوم لسویه وي. لسه ورو ته وایي نو د لسویه مطلب دی ورو سره خوا واله دقې ځای سره اورې ډېرې قریبې دي دا وګورئ دغه ځای پورې دې ته ځکه لسویه وایي. دا نقشه ده د ژبې څوکه راله ثنایا علیا دننه طرف ته څوکو سره وجنګېده.